ته پدې کور یو بوج بوج کا بوج ہے ته پدې کور کې اوس زما بالکل قبول نه ولې چې ته دې کور یو ناسور ناسور زه خو ستاسو ستاسو جدي پوښتنه ملازم خاجي بلې شه خاجي آخري فیصله ده آخري ده This is your last decision, Khaji. Yes, Afarin. Zo, padi kurke. Khpalo stargo mahama. Stavo jud. Nor nasham bardasht kole. Nasham bardasht kole. Vem nasham bardasht kole. Nen, nen, zamada di kura. Uza, uza, uza. Jan, jani, jaran, jaran, tarram, pam, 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 pam. सुर रंग के पंप के कम देते बस सुर रंग के बलि को बिल्कुल जान यानी जरन जरन पम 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 मड़के के खोना का ना मां तो जमा पार सर हल हाल के नन पकार दे पुशी से पुश मु खो ता द वज जखपल मरगरो मखामख दाना बेइज्जत शमता बंद यो खबर असर न गई त तो वली दोनों बदल शु तखो तखो जमा देर ख्याल सातल زب بخنه غواړم سکیورټی ګارد سی د کشاد دی کور خټول لټ کډ ور دی نه پویګم چې د کندوم پکې بدل شو خابجی سر وای حکم کوي سر او حکم دادې تا هون ته بدتمیز انسان ما پخپل ټول عمر کې نظر دی ته یو انتهایی بدتمیز انسان او دا دومره ګران ګران سوالونه دا ما ته رایټر ویلو چې ته نو کما چې ما ته یو پوینټ ملاو شي تا د دې کور د دې دهلیز نه بار وستلو دا پاره تو واقعی او غیر ذمہ وارا یو بدتمیز انسانی اخری زل درتم زما دی مخینه رخشا رخشا زما دی مخینه دون ظلم او سو کو بچا دے گئی جی سن دیو گئی یا اللہ یا اللہ بس تفا تجھے زور ختم شو ویری گڈ ویری گڈ شاباش مالا داس نوکران پکار دی چې بالکل صاف ستره ډریسینګ کی شاباش افرین ای ډینی تا کا پارسل راوړې یو کنه کم پارسل د سګاټ وړې وای بابا اے کندو تا دا کا تندور صفای وګړو کنه کم تندور اسوې لګې ए तोर कर खंजी तब गाड़े में कपड़ा वाली लाओ कना अफरीन वाली बेबा जी किचन सफाई उशो कना सफाई हो बजे कौन को लग टाइम बुस्ता शाबाश आओ तो तमाम दाव आया चिल्लू की विंजली दियो कना तमाम तो खुना दी खराब یلکا زما په خیر ته جوړ خوب ګوري او خوب نه راویښ شي سمجا او دا مون یو چنګیز خان دی دا بیبو تا زما کا پارسل راوړو پارسل نه وا وا انکل ګوري افرین زما ډیبټ کارت ماته پته نشته زما ډیبټ کارت ماته پته نشته هغه د په خوب کې دنیا زما جامې د لانډری لا وړې دی او کنه ډیرس خاو نه لانډری والا وی چې زب بیخي د چولټ دا نه لم افرین از با پراټې څه شوې سار له وګه مو پراټې را نه لې نو سوري ها تاسو وی زه نو کار هم ماستا پارسل راو نړو از تا نوکران سپا خوخی ډنی تا ته ما د برث ډے کې کې یاد کړو راو دیړه کنه نو شاباش ویل ډن دا خبره نو د دې مطلب دا دی چې پدې کور کې ستا نور ضرورت نشته شتا نشته شتا نشته نشته نو بچو هو یو یو دوا دوا دري دري اوزا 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 کرم شرم برم شرم برم کرم شرم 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 برم کرم برم شری شبک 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 برم برم برم
شړم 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 مړې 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 وایا صد پار راغله افلاطون بابا لا استاد جی استاد جو چاته وې استاد څه تا مان د ویلډینګ کار از د کړې نه نه ما سیریس واخلا چم ګرام پرم پرم زه دې سیریس اخلم چې د ګرما باکو خبره ده چې دا چې کمی خبره ده پر راغلم هغه خبره خو به وشي کنه نه یو یو وړي باندې کیږي افلاطون جادوگر لچ سوک راغله دے کامیاب تله دے زکچی شرم گرم پلم پلم ډیر میرا بھائی جی اللہ تعالی دې تاسو په جادو کې برکت واچی دا خبر مې کوله چې سبا ته دنیا د ستر کو نه پټ شم کنه جی ها لکه دخل کو ستر کو نه ځان غیبه چا تخکارا نشی او شرم گرم پرم پرم بڑی جا خرم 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 دی مشکل کار دے خدا بابا بتا دا سے غیب کی کیا ڈولا چاہتا بکاری نا آو ڈیرہ میرا بانی خو ما تب خلق کاری بیا آو تا تب خلق کاری تب ایچ چاہتا نخکاری تا بی بخلق محسوس کئی تا بخلق محسوس کئی خود تب خکاری نا جکا چی شرم گرم پرم پرم جادوگر سے دار تو ہے چی زما بی مخل کو بندی بلگی آو او سمرا روان دے مطلب دادے محسوس کئی محسوس کئی خلق بما محسوس کئی بالکل بخلق تا محسوس کئی تا با اوری خود تب ایچ چاہتا نخکاری شاید جی آو دا ہر ستا سدا اللہ دا رضا دا پارا کوئی کنا اے دا افلاطون جادوگر جادو مفت کے کار نہ کئی خجی دیر دا پارا با لگا شانتا خرچا کول پکاری لگا شانتا با خرچا ہوگو جی خیر دیسا مسئلہ نشتا لگ لگ پیسے کو ما ترار وقوی نا تب خرچ سکے تپوس کا افلاطون بابا نا جادوگر نا بابا جادوگر کا کا بابا ارسے ارسے رو باسی شام گرام پرم پرنگ شرپ سونا خرچ بکی گی تب دا سی کار کے چی یو کلے شانتا صوفہ سیٹ براوڑی او ور سره میزونه واړه واړه غټ هم ور سره پکار دي او یو ډبل بیډ بم راوړي ور سره یو سنگار میز هم پکار دي او بیډ سره هغه درازونه هم پکی هغه سیټ هغه پراته هغه هم پکار دي او چابی ور سره ای ګورا او دا در راوړه خدای ګو ابي جادوګر سیم د پدې فرنیچر څه کوي تاسو تاسو خو جادوګر باندې باز سکوم او کنه جی دا پدې د فرنیچر باندې تاسو څه کوي شم گرم درم شلط پلاپ د بابا میش پس وادر آروان دی جهیز سامان پورا کوم زان د پارا بابا ماری دا تاسو جادوگری ہو تاسو ځان له د جې سامان نشي چې وکول د تاسو سترنګ جادوګر شم ګرام درم درپ درپ شو ګرام دم نا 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 بابا جادو بنوي نه نو بالکل به ختم شي ګورا بابا هر څه کولې شي خو خپل د جهه سامان نشي پورا کولې په جادو په زور او ګډ او داسې مزیدار غونډي جادوګر مې ژوند جوړوم به زلو کته جادوګر کاکا درته وایي چې زما رنگ به څنګه شي ستا رنگ به بالکل تک سپین شي اخو زه یې مال ریډي اغه ته چوپال کې سپین وې ستا نوم سپینو اوس به بالکل تک سپین شي تک سپین او پیزار با دی تور شی او نور ڈریسنگ اغابم تک سپن شی چوم شلاق
یو آخری خبره تفوز کولی شم چې تاسو خفه کیږی نه یو اوکا غی درم غرب خرب وایا آخری تفوز دادی جادوگر سے زبی واپس خلق بے ماوی نہیں کنا چی کل ادا ټول معاملات پورا اپیسوڈ شی دا دا را روان اپیسوڈ کی سوچ کہو را روان کی نہ پدی دی اپیسوڈ آخری سین دے جی دا با آخری سین کی سوچ کہو چی تبا واپس رازے او کنا صحیح شو جی او دا جی سامان با کیش کے اخلی کذب اللہ شب چتا ترکانڈ سرا کے دم چا آو زر زر جہیز سامان بندو با سوکا نینو گورا دا بابا افلاتون جادوگر کار نہ کئی گورا جا اس زمان جی شبیر سواتی ترکانڈ ایک نمبر بٹن والا دیجی اگی سرا دیر مزیدار سامان دی زمان پام کوا گورا اگا چنجے والا لرگے استعمال ای کچنجی والا لرگے دی استعمال کزما پا فرنیچر کے نو گورا طول جادو با خراب شی او دا دنیا نا با خیب شی شوم شا شرک پرک جب جب माउस गैप कीजिए माँ गैप की हाँ शी चो छोड़ माँ शो या फुलट अदा शो उचत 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 रैप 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 शर्म गुलम आ छोड़ माँ शो छोड़ Shoo-shlap! Shoo-shlap! Rap! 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 Shim-shlap-ra-ji-shu-ma-di-di-di-o! Ha-chi-shop-ha-ka-ka-ku-ta-di! Shlap! Ye hudilte ya? Abab-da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 
درون جادوگر تدیر ایزی اخلی خوزما خوزما شوم شلق شم دلم گرم برم شلوب هرم شلوب مایره جادوگر سیب دخوزه بیخیس بین شما آو بلکل تک سپین دا جادوگر سیب دار توائی چیز تاس تخکارم او کنا ما تخکاری خو نوری چا تب نخکاری دلار شاو نور سینو نو کا جادوگر سیب دیر زیادتا مننا دیر میرا بانی بس استاس دا ٹول سامان میں انشاءاللہ تعالیٰ تاس تو بمیلاو شی زدن نلارم Bye. Larsa. Afarin. நாகலாடும் ஆம். ஹலோ! ஜிஜி சர் ஜிஜி. ஜி ஹாஜியார்த்து தயார் ஜிஜி குரை குரை. மா சப்பா க்வாஸ் கட்டதே. அவரி ஜிஜி? ஆவோ ஜி ஹாஜி. சமேவி? பதரிஷ்த ஜி. மா தர்த்தவேச்சி ஜானியாலம் லாடும். آو بلکو جی آگا غل لارو آفرین آفرین آو دا سپری دے دما پا خیال دے جانے علم پٹکڑے لگول دا اما کشان بوئی در نرازی پترشتا جی گیٹ سر یو پرتو اور آو میں غستو میں لگولا غلا سامان ٹول یوڑو آو آو جی آو آگا خیرن گنتی آگا تور بیک آگا کٹ لاندی بیچی پروتو آو آو جی بلکو لغیم یوڑو جی آگا خوی پسری خیور آوانو یوڑو آفرین تو دا آگا بیک نم خبری ڈیڈی تاوستا پتنے دا زدہ ہر سب باندے ڈیڈ نظر ساتا ما او بیا جانے علم پاگا باندے خوبا زمان ہر ٹیم نظر سخاص خبرہ والے نظر
نو هغه دې کور بٹلر او مال پکار وځي هغه باندې نظر ساتم ولی چې هر صدا غ انډرو نو مې ول چې سونه شي یا چوکیدار هم چرته نظر ساته او نه نه جی ساغه پشان دینه ما دې خدای دا غ پشان دینه کې هغه خو یو غلو یو ډاکو هر شی به رغستو جيب ته به چلو او مال به یو روټه را خلاص درې مې پخپل خوړی جی هغه غل نو هغه باندې ما ډیر خیال ساتو نه نه جی هغه ستاسو خیال نه ساتو ما ته به پښتا ڈیڈی دا گپ میں لگا ہوا رکھا اب ماں تبھی پشی شاستہ سو ڈیر زیاد غیبت کولو جی سو غیبت پہ کولو آگو بجی ویلے دا تور مخ ہے دا کنجوز اے چپ مان جی آ جانے علم ویل شکر دے چو بس لڑو خان جی دا کسپوئی کخا دا گپ میں دا سارا نشتہ دے جی تسویل گواڑی ماں ویل دا آگا غزور سیکل سشو سیکل سرستہ سوئے مدہ خان جی اگا خبر درتاو کبا سیکل خوی در طولو نمخ کی یوڑو او بار کباری را گلے و باغا باندی خرز کو او پیسی را واغستی لس روپے مالا را گی او نور جیب توا چولی جی آفرین آفرین دی اگا اوکاتم دی اگا دی کباریو خان بابا چی دا کس دومره زیاد لالچی و دومره کنجوس و نستاسو در طول و کاغذون و در پراپرٹای چی کم ڈاکومنٹس دی دا اغی نی دیت بالار سا خود آغا پہلاس کیو اغی نی وڑی دا اغی معلوماتو کئی آخا جی آدا کس پوئی کا گورا ماور سر دا گپ نشتا دے دا بار بار ما سر آگا جانے علم والا گپ لگئی دا دے خواشا دے خواشا دینی بے فکر آشا مخبر ٹول کاغذونا دا بینک پر لاکر کی خیدی او دا کار ما تا عرف قاضی خوالے ہو دیر زبردست خان بابا زکا چی کدا کس دمرا لالا چیم داو دیر خطرناک ثابت کی دیشی زمون دا بارا آه سماتا هم دی اخری اخری رادو کسی محسوسی دا خود زما پی دیر اتبارو چی پتا نشتی ولی زما زره نمانی تاسو طول خود اگه خلاف لگه کسی که دانی دا خپل لاسونه دا لپ کنٹرول کنگه دا جم نده اوکی؟ سوری بابا گوری انکل مگوی خانجی ولی مگناه گارا وی جی دی لازونو خو طول عمر ستاسو خدمت کرده دا دا جانی علم لازونه ندی دا ستاسو حفاظت والا لازونه دی خواه او سه زمان پا مخ راچه یا انا خودی دی نکی جی او تا جیم دا سه مصیبت ته خواب سمودره که دل تراشه که نا آجی خواجی دا ده جانی علم سپری پتا کرده ده اما ما تنو پتا جی اگه گیت سر خوی او پردو اما کمی راغسته جی تا بس ابا کبار نم چیزو نا رو چته دیڈی آولی خاجی دیڈی ولی انکل دیڈی خاجی استاز دبیت خوخه ده گره ما پا خیال زلزله صرف پانکل راغا دیڈی سو چل ده ما سرا کیده کیده جی کیده خودی بخیر کی تاسو لاسون خودتاو سره دی که جی بلکل بک سره دی جی بعد عدل تسو استاد بیٹ بشر بھائی شوی جی استاد بس سوچ کے تلی ہے کاغذوں پر سوچ کے لڑ خزی نن خطبہ دی دنیا کے نہیں خمانن یو فیصلہ کرے دا کاش چتا جون دے وے نو استاد ہم دا زما فیصلہ تیرا فخشے ہوا بیبو جی ڈیڈی بچه دست چلده چه من انتا دیر ضروری و کار لرا بختی خیر و تاسو کالزم را تلل سدیر ضروری خبر آو آو ضروری دا ضروری دا بچه چه زده طول جایده دا هر سا ستا دا دولی او دا عطف پا نم کل وارد ولی دیر تاسو شته اینو زمون پا نم تاسو پا نم چا دی و زمون پا نم دا چا دی بچه زوست بیمار پاتی که گما بودا شما حالات هم ډېر خراب دي او کرونا هم ده الله دې په تاسو سره کې ډېډي ته تاسو څه خبرې راغستې دي نه زه خیر دې کته به شي او داسې چل ده چې ما ټول کاغذونه راغوښتي دي هغه راشه په خپله وګوره چې بیا څه فیصله وکړو راځه زه چې څه سوچ کوم ته ما غږېږې او بالکل زه د دې کور زوم یم او څنګه خان بابا خو په کېړو زما څه ذکر ونه کو تا یې څنګه کېدی شي
نستا پنم سشتا او نزما پنم سشتا پکار دی دا سی ویس کل نکی کی گلدانا تا فکر مکو تا با ہیس کلم دا جیداد دا دغا درے وانو پنم نکی گی لگا چی خام مخاز دا دی کور زمیم تا دی کور سو دنگی سمون حسابا پا دے که لازمی روزی او خیا خان بابا دا کاغذون تا لور تاو خیا دا جیداد باخر ما تا پاتی کی گی خوری با پاتی کی گی خوری با پاتی کی گی چی تر سو زیم کنا نو دا جایداد نبا یو تک چورلت گری دمبری با ام توا نقلی لگی آئی خبری که سوشو ما سوکا تا تینشن ماخلا ازاد خیر باشی تا تنشل ماخ لذت چیزم. نرازا. دانا دا خان بابا دی فیصلی خو مالا دماغ چور لٹ کرد او زد دا سی چر تا کتیشم چی کم مال اخوال کم جیداد دا پارا ما دی رشتی تا ها کڑی و غدی وز زمان دلا سوزی وز وقت را لے گل دانا چی زدی سا سخت فیصلہ کم نا دینی نا سخت فیصلہ نا دا ٹیم دے اکل سر دا کار غشتو سمطلب اکل سر وز سپا تیشو مال رانا دلا سر وان دے وز سی پا کل سا کوم دے ٹیم کی وہ سب بلکل میں مازغہ کار نکے گلداناز تا بے بو پلاس کا بے بو؟ پا بے بو زا سا کوما چی بے بو بستا کنٹرول کی نو دا ٹول زیداد بستا پا دی لاس سنو کی گلدانے خبر خستام خدا تف کو دا خان بابا زوے دے او دا دے کو ٹول مشروالی او ارسد بیبو پلاس کی دی شاہ بنا رہے دا نشی کے دی دا پشن کی نشی کے دی چھے ترکم جانی علم موجود زیخ موجود نہیں ہم فرشتی سون سازشی ہے تو او دیر ڈبل چیز تو گورا چھے دام سون سازشی دا دا خود اینک بخت دا دی کور نتاس سوزوکی جوڑا کھڑا ایشی با دکھ دا یپ زی گورم چی تاسو بدا جایداد سنگا لی تو لگ وزن کم که گورا بی بو بچه تا دا آتف نا دا ڈولی نا دوار نا لوی اومی او خیار اومی او ننا پوری تا زما هر امید چکم دی اگا پورا سر تر سولی دی کستا دا پارا ما بزنس کلاو کو نو تاقی که کامیابی اکرا خوص زمان تانا یو آخری امید دی جی بابا آغا امید داده بچه چه دا ټول جایداد دا بطا عاطف او ڈولی کی او پخپلا دا برابرای پا ستمانی با تقسیم آئی ڈیڈی تاسو بیادا خبری رواغستر تاسو خدا سی کوئی لگستاسو پخا ویزر آغاری دا بس سبا روانی بچه بده کس کے زمان کارم داده سپتن لگی چه رائٹر بلا کس کے معروس خط کی اللہ تاسو سوائے ڈیڈی سا خوش تاسو پا خبر نا پوئے گا ما گپ لگو ما بچے گپ لگو ما خو دا کار سیریس والا تا تا پتا چھے وقت والا تیر خراب دی سکتے چاپا دی دنیا کی نشتا او چو گوری چھے ددے انسان سر مانے سورے نشتا نو کوشش کئی دا دنیا چھے اگر نخ کی خو زمان پتا پورا بروسا دا چھے تا بدے ہر سے بلانا زان خلاص ہے Don't worry daddy, سنگ تاس تا پتا چھے ڈالی او عاطف ما دا رول و خور پشان نا بلکی دا خپل و بچو پشان را لوئی کردی دی او دا سی کدلی نشی چیز تاسو پا امیدون باندی پورا لارا نشما تر سو چھے تاسو چوندی تاسو بے خیال ساتے او اللہ تاسو لہی سم نکی که پتا سہم موشو تا ہوئی ٹینشن با تاسو ناخلے بچے تمہ ہمیش لا لور نا بلکہ زوے گن لے ولی چھے تا ہمیشہ زما اوگی سر اوگا لگو لے دا او زما حوصلہ دے بڑھاو کرے دا بچے زدہ یریگم چھے تا دیرہ سادہ ہے
او ته چا خبرو کې رانه شي بس چدا سوچو کوم نو تاسو مې لږ غبرو شي ډېډي ته تاسو څنګه خبرې کوي ما نیم پاکستان لیدلې ده پاکستان یو کې ما بس وګدو کې ټینشن ما لیدلې ده خبرې تاسو افرین بچي افرین زریره جلدی کرا وختم خیر او بیبو مال تاسو سره لګي خبرې کول غوختل بیا ډوري سره یو خو زالری ډیره زیاته پریشان یم او بل راته آواز مو کو خو زریره جلدی کرا لمایل چې خیر ته ولی پریشان یې زه خو ډیر زیات خوشاله یم چې خان بابا خپل مال اخوال ارس تعالی درکړل چې په بیبو او عاطف او په ډولی کې برابر تقسیم کا او ما یو خبره کوله چې د دې کور ټوله ذمہ داری حال احوال هر څه ته ته ګورې سمارټ لکه دا کور خو ستا په بدولت چلیږي هرې فیصله کې ته مشره یې نو ما و دا سوچ کوو چې ته به ولې یو دپاره برابر حصه ورکوې عاطف خو د موبایل او لیپټاپ نه نوزګاریږي او بلې ته دې خیال دی لس کال یو شو چې په یو جومات کې دا وایي زه به ډاکټره جوړیږم نو ما دا سوچ کوو چې بهبو ته دې مال احوال هر څه اصل حقدار صرف ته ډینی ستا په دې خبرو باندې زه پوه نه شوم ستا د وینا مطلب څه دی زما د وینا مطلب دا دی بهبو زه غواړم چې د دې جایداد زیات تر حصه دې تا ته ملاو شي ما ته نو مونږ خو ټول درې واړه یو ورونه خویندې وو که هغوی ته ورسېده چا ده او که ما ته را ورسېده چا ده او خو ته بالکل ساده یې بالکل ساده یې بیبو ته په دې خبرو نه پوهېږې عاطف ته که دا جایداد یا مال ملاو شو هغه به په یو ورځ کې هغه آنلاین بزنس کې به اړاو کی خبر به تم نه چې دا پیسہ او دولت کم ځینې راغلی وه چېرته لاړې صرف ته ډیزرو کوې دا مال احوال تا ته ملاویدل پکار دي لکه ستا دا مطلب دی چې ټول به زما په لاس کې ټول کنټرول به زما په لاس کې او چې زه چاله غواړم هغه به ورکوم بالکل بیبو زم دخ کوي ما نو دا څنګه پوسیبل بیبو ته به داسې چالو کې چې د بابا نه به یو بلانک چیک والے په خپل نوم اپاغي ماندې به جالی دستخطو کې ادا سوره چې بینک بیلنس اکاونټ کې پیسې دي دا ټولې به ته ځان تر وباسي فیک سیګنیچر دا خو کرائم دی دا کرائم بکای ځکه چې دا کرائم ته وکي نو دا مال اخوال به صرف ستا لاس کې نو بیا تا خپل مرزای سره خپل رور لا خپل خور لا چې کله دا غي حساب ضرورت مال پکاري ته ورکولې بشي او ارس کنټرول به صرف ستا لاس کی نو لکه دا کرائم په ما ثبوت شو نو بیا هیڅ نشته به بو زیم کنه دلته اسی ائیډیا دی بدانه دا ڈینی بیا سے چل دیو کو سنگ چتا ما تا ویڈیو ما تا جالی دستخط اقا مشورہ بے بولا ورکڑا او ما تا دا سخکاری چی بے بو پا دے خبر ماندے رضا دا شاباش ڈینی شاباش شرم نرازی تیسلے چی دے سیدی شنہ کوئے جلی دستخط او دا ټول سین هغه بیبو پنڈال عجز غریب اپنه پتیند نه پتیر دا اتا شو غم دو ککړی لری مرا ټکې تنن سوال یې ونی شوی دا جایداد ته لیونی کړی اے ته ته جایداد ته پارا ما سمر کڑاو کړ لې زتا ته نشم ویلې کلتانی ای سازیشی تا زما د لاس چرتا وتیشی شکر کوا جانی علم نشتا جانی علم شتا خو تاسو ته نه کاری جانی علم تا خو خورات نوم مالا ها دانم بدنو دینی ها خو ته دې مال اخوال او دار سو
رکاوٹو زما پلار کی آغا چی لارے نو اس پدا مالا ورس زما پلاس کی چی آوی نو تبا نوی تا پلین بزما آغا سرو تا صحیح ویڈے نی تا بیبو ستا دلسا ار وقت دی ماتے بی اوزا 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 انن چیزا ووتا او دی کور کی سازی شون دا سرال لکا چی سنگ حوارا سی بس نو لاری دا پلار دا جایدات نا اگا جس سر خوئی سم نو دا پیٹرول پیسے نوی خوچی کمی لگی دیری وی اگم جوڑا کی گی اس خواہ آو بی بو نشوا بی بی شوا شکر دے چی اچھا لیلم سپیرد دے کورا ورک شو پردے پیسو بانے خیٹا چولی وی پردے روٹے بانے زڑنے کے دو اخرا یو اخرا نیم اخرا کنجوسا لاڑی خدای دې کور اور کې اوس مزید اوس ما دي هر څه ما ته پات شو څه چلو شو څه دې ته جوړ کا اسم نا ما سره به کو تا کولا څنګه شیطانی می خان تو اے کندو اجی خان جی سو کې سکیورٹی گارڈ اجی جی سو کې تو دجی کم خلق لاڑشی او مڑشی اگی بس سوک دسی خبر نہ کی کندو شرم او کلا گا ما حسین دی ویلی جی سوک تا ز جان عالم جان عالم یم یم مزغو می خراب شوی دے ہر وقت جان عالم سوچو نو پی کرو نہ لاس اس پہ مزغو کی خبریم کی گی جان عالم خوبا څنګه تو وقت کور استلے دے ز تا دے زک نہ کارم چ دی وقت کی ز غائب یم زیو روح یم روح جی جی باندې خدای وای باندې خدای وای کتا په زما انځ مې لږی تا کم دی روح یې کا هر څه کندو د دې خبر وخت نه دی ظالما زدی یو سازش نه دی خبروم ابا ما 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 چلا خبره خدای او رسول تو ګر وړ وړ بچان وی دی ما پرې دا یار اے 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 دا سکیورټی ګارډ سیم زما خبره وره دی وخت کې دی کور کې یو لوی غټ سازش روان دی زبیب خدای ته وګوره دی سازش نه خپل نیقان بچ کا زما ته بچ کا وایي زما ته بچ کا زما به کور کې کار څه دی جان علم هغه ستل دی زما به کې کار دی ستا به وو په خطر کې دی دا غي پلان جائیداد په خطر کې دی ډېنی او ګلدانا یو لوی غټ سازش کوي ها نو بیا زه څه وکم دا سازش نه د خپل نیک بچ کا زنه چې به بچ کولی جی از خو خوراک نه چې بس یې کولی په دې کور کې زما دیو چې بچ کوا او خدای ته وګوره که تار دې کې دې بچ کا تور شه کنه ته مخامخ ګوره ګوره وا بس دغه څه دی وې بس خوراک کوا دا نشي زه ښکارم نه زه ما تا ته وې نو زما تاسو سره څنګه میلاو شم چې تر ښکارې د دې کور لا ډیر زیات خراب دي ځکه چې دا څوکیدار دی او د دې په موجودګۍ کې سکیورټی ګارد په موجودګۍ کې دا کور لوټ کیږي او دې صرف د روټو پسې دي زم په خپل سره چل کو یاره باندې خدای وي کم خو لاړې په دې کور خو بس ګټ کې ودرې کوم چې په ګټ څه وځي زمې بچ کوم نو دنه نه بس څه بچ کوم آی جالي الله ونو افسوس چب سوچ ته دلته وینو ار څه بتا بچ کړې وې مونږ دلا څه غوسم نه کیږي کاکا ته وګوره سکه ای کاکا چی مې کونی اے کاکا چی تو رستی او آفرین او آفرین پروڈوسر دی شای اسماعیل او جنه وی جنه که رکان پکار دی دا غیشی وڈا کم پروجیکٹ کئی دا
زما په خیال دا یې خپل اکسپلوژر کړی دی چې پته نه لګي چې د دې جان عالم د سپرې بوی دې کور نه ختمیږي په خپله خو لاړ خو د سپرې بوی پرېښودو ډیډي ما تاسو نه تپوس کولو وایا ستاسو هغه چک بک چرته دی چک بک چک بک خیر خدای به بابا چې زما چک بک سره ستاسو کار دی ډیډي څنګه ما تاسو په خبرو باندې ډیر زیات سوچ وکړم تاسو ما تیل زما عمر هم اوس بوډا شو او ذهن مې کار نه کوي کرو نام دا نو زم چې تاسو اوس هر یو شی ما کنټرول کړی وي زما مطلب لکه ما یې خیال ساتلی تاسو اوس هیریږي سیزونه هسې نه یو ټایم ډیر ضروري چک بک په کار شي او ستاسو نه هیري نو زم چې تاسو هر څه شی زما په لاس کې وي پهله خو به جان عالم خیال ساتلو زما سره یاره ده چېرته چک بک هغه اخوا دیخوا کړی نه وي نو ما ویل چې که تاسو ما ته وښایئ چې چک بک چېرته دی آفرین ولې بابا بچه زه د دریو شیزونو ډېر زیات خیال ساتم د خپل سوټ د خپل بوټ او د چک بک لہذا ته فکر مه کوه ګډ صحیح ده ستاسو ته کافی راوړم راوړه چک بک سره د دې میلو دغه سر هلو سر زیم جان عالم څوک جان عالم کوم ځای اواز دشته او فوټو دي نشته دی ټول تا لوټ کوي تور کار دغه سر دا لوټ کوي څوک لوټ کوي او څوک لوټ کوي سر دا ټول ستا کور کې غټ سازش روان دی سر ستا کور کې لوی سازش ته دی کې ستا بیبی دا ستاسو بیبو هم پکې شامله شوه دا ټول سازش کوي ستا خلاف دا آواز څوک یې کوم ځای سر زه جان عالم یم زما په خبره باندې یقین وکړه سر دادی خنجی کاکا ماما ترور ترور د ټول د لوټ کوي دی زما په خیال زه لیونی شوم مزغو مې کار پرېښو آفرین شه او په ماشه دا اوس دې وخت کې زما د یو ته ښکارېدل ډېر زیات ضروري شو که نه یو دا بس جادوګر کاکا له به تلل غواړي خو ته مې څه وکړم څه چل دی دا دلته پیریان دي که څه شی دی پیریان دي ظالمانو تخته بیبو مله خو ډېر زیات خوند راځي چې داسې یم بس د دې ټولو حرکاتو سکنات ما ته بالکل خوند راکوي ډینی نو چک دی واغشتو ته او چک می واغش چک ما سره دی واو دټس ګریټ خو په دې باندې بالکل ټایم و نه نن فرایډي دی او سټرډي او سنډي چې دا کنه بیا چټي دا او بس سنگ چې هغه تک کیش کې کنه مونږ بدلته نو تختو بالکل ګلدانا بالکل صحیح خبره دی وکړه چک خو ما را واغستو خو حیرانه دې ته یم چې دا به خپل اکاونټ ته ټرانسفر کوم څنګه ما خو ټول عمر آنلاین ټرانسفر کړی دی او په یو کې مې کړی دی پاکستان دا رش
او دا کرونا تلل راتلل تیره گرانه دا یو کار بو کما دینی باندمی یقین شته دی دا چک با دینی لور کما او دینی با دا چک زما اکاونت ترانسفر کی او بیا دا ڈیڈی ټول پیسہ اور ټول جائیداد با زما پا اکاونت کی چا تا مزرہ غواڑی ورکوم با او چی چا تا مزرہ نغواڑی نو نبی ور بیبو تا سو کواس کی ماتا بیبو بیبو زیم جانی علم بیبو جانی علم جانی علم خمال دی کور اویستو سو کرا خود دلتا بیبو زیم دور دا جانی علم بیبو صرف تا آواز داورا ما نور راتا تا نخکاری چرتا ای بیبو ما با دی دا سات کین دا زکری دی بیبو زد جانی علم ستا بطلر ستا سو دا کور بطلر بیبو ستا سو کور کدر بلوی غد سازش روان دی تا سو کی ما تا دا ویلو آیا جی زمان با کور کی سازش روان دی بیبو سازش خود تا بی چی اومی بیستا لی دا دی کورا بیبو تا تا یقین شتا چی زد جانی علم یم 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 ما ته د سر یقین شته نه دی ځکه خو ستا خبرې ته زه غوږ نه نیسم ولې چې ما تا ته مخکې هم وویل دی جانی علم د دې کوره ما وایستم بیبو ته زما خبر خو واورې که نه تا ته زما آواز راځي ستا آواز ما ته راځي وایسته بی زه دې خوا ناست یم بیبو داسې نه نه داسې داسې بیبو بس بیبو خبره واوره ستاسو کې غټ سازش روان دی بیبو ستاسو دا پلار پا جایداد باندی خلق قبضہ کئی خلق قبضہ کئی؟ آو تا استعمالی تا ما استعمالی؟ آو بیبو اوزا کچھ تا خو دا مڈول آئے کرنے لگا سادہ ہے بیبو تا پا خبروں نہ پوئے گے بیبو دا ڈینی ٹوری پیسی جایداد دا چیک پا لار اخپل اکاؤنٹ کی ٹرانسفر کئی ہوئی لہ تا سوچ کچھ دا چیک بتا ڈینی لور کے ڈینی بتا ٹون پیسی بخبر چیک بکی بخبر بائی دوے زہو پتا ٹرسٹ نکو مچ تا جانے علمی خوکت تا جانے علمی سابی تا کدا کم خبر اچھی تکی بیبو تماسا رازا چر تا رازا ما دا تخکار نمو چر تا ادھرے گا پاسا ادھرے گا ادھرے گا ادھرے گا سٹینڈ اپ سٹینڈ اپ بیبو بار لانڈا شے فریم ڈاؤٹ کی گئی فرنٹ تا رازا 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 بیبو تبا بالکل چپ شے خواہ تبا آوری چلتا سکی گی گیلری تا رازا آگا سازشی زیتا رازا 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 بیبو خوزان تا دیر اوخیار ہوئی او دے چیک مال راکو تا بیبو چی دا کنا دا زمان پا وادا کی رکاوٹ او ددی دلاسا تا وادا ایسارو وس چیک زمان لاس لرا لے دا بزو اس کیش کم بیا بنا دا بیبوی نبا خان بابای نبا غدولی سکا چه ما سا گوختل اغا ما تا ملاو شو جانی علمہ سو سویٹ ماما آف کر ها تبا خلی سمسر نشتا خدا خبر یو آیات ساتا دا سازش دیو کتا کنا پخپل دیو آوردو پخپل دیو کتا تا دی یقین نرات لو چی جانی علم پدی دینی تا خوما دا تیپ نا هم خپل زیاد خپل رول کنا لیو او گلدانا ما خویل چی ڈولی نا ما تا دیر نیز دیدا تی ما سر دا سکارو کو او چی دا چامی بد غختل نو آغا زما سترگی کو ناوکڑے آغا ڈیڈی چو ٹول یقین ٹول جائیداد زما پا نم کول پا ما یقین سادت ما دا آغا یقین مات کو جانی علما تو چرتے ہیں زد تا سر خواکی داستی امی خبر وورا ما تا نخ کارے اسم تا سر وخشن چی اخبال فیصلہ بدلک
دا چک زن سره کیدا چک خو ما ډیر نه ور کړی دی او د ډوبه دې کړم یا الله چک دی ولا ورکو چک ما ور کړی جانې الله ما غر شو تمای شو شبیر دا دا خنجی لړو غر شو هغه خو چې الله خپل جانې الله ما نه ور کړی دا خو چک دا ولا ورکو چې هغه ته پته و لګی نو غر کی تمای جانې الله ما یس ډار او خدای بشي او پتا بشي ته چرته یو ځل مخې ته راشه ما تا ته چرته ریکوست نه دی کړی بیبو بس گینی زو پرشتیا نو د دې کور نو کړی شبا زه تا ته محسوس کیږم زما احساس کیږي او بس زم او ځان دوله جوړوم لکه ځان چینج کوم او بس جادوګر لازم ورته ویم چې ما بس ښکاره کړه بیبو بس دا لاړم جانې الله ما زر راځه میراته شو او سو سویټ چې غیبي نو بیا هم تبای چې ښکاره نو بیا هم تبای جادوګر کاکا لازم چې ما بالکل فورا خپل حالاتو کې واپس راولي دلته خو حالات ډېر زیات خراب دي السلام علیکم جادوگر سے وعلیکم السلام بیا والی رالی جادوگر سے ما وی چې ما اوس واپس خپل هغه شخصي صورت کې واپس راوالی چې خلق ما وی دي زما چال ڈھال رنگ روپ چې ما دې وی نه بیا سفید او شو چې کم کار ده پرې ته دې ما جادوگر سے بغا و شو اوس داسې جادو کې چې زه واپس خپل سیالت کراشم خلقو ته ښکارشم نه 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 شوم شرا گم گم درم ته واپس نشی راتلې جادوگر سے تاسو کې دنه یو متی را ده نه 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 زیات خو دی وکړه واپس ولې نشم راتلې جادوگر سے چې زه واپس نه راځم نو زما بیبو زما مطلب زما بیبی به ماته څنګه ګوري رابشي خو هغې د پاره څه کول دي هغه خو زه نشم کولی مطلب مې دا دی چې تا ته به زه یو کار ویم که تا هغه کار وکړه نو ته به واپس راشي کم کار جادوګر صاحب کم کار تا ته پته ده چې جهیز سامان خو به ته راوړې او ولیمې بندوبست هم کول دی ځکه چې افلاطون جادوګر واده دی جادوګر صاحب دا د ولیمې سامان به هم زه راوړم څه زیات نه دی څونه دی داسې کار به وکړي پنځه د وړې ګوښې دیګونه پنځه د غټې ګوښې دیګونه پنځه د وریجې دیګونه پنځه د خوږې وریجو دیګونه دا به تیار کړې او افلاطون جادوګر په ولیمې کې به راورسې شړم ګړم دړم د جادوګران را روان دي کډرې کولان را روان دي دا خو دې ته وګوره دا تاسو څه وایې جي زه بیا وکړم جادوګر صاحب خو ما واپس خپل لاله واپس راوالی خاموش رابشې رابشې جادوګر صاحب دا جادو زر زر وکړي ځکه چې دا وایډ بالکل نږدې دی او بشي اوس به جادو کو شرم ګرم واپس شړم شړپ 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 واپس سم واپس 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 شرم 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 جادوگر صاحب
زخو واپس خپل حالاتو کې راغلی یا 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 ما ماشاءالله ماشاءالله ستاسو جادو ته سلام ستاسو دې رتبه ته سلام ماما جادوګر سي بس د فرنیچر ستاسو کور ته به انشاءالله تعالی بټل در روان دیجی بلکل سات کا بات کی کنے جی تاتو آو فرنیچر راور سوکا فرنیچر ران گے خجی نو طول مرد پارا با دی غیب کم اس میں ریشی جی ریشی دیر زیادہ میرے بینی جی آو شوم شرک شرک شرم شرم